جماع ولې بنده ده د لوی اختر په ورځ باندې روژه ماتول د مانځه نه بس صحیح دي او که د قربانۍ په غوښه باندې د لوی اختر دا روژه دي دا امساک دي دا روژه دي سرخوړلي دا امساک دي لوی اختر کې بهتره دا ده اضحا کې چې دا امساک د سار نه څه نه خوري د قربانۍ په غوښه او په روایت تېر شوي دي په کبد د اضحیې باندې افضله ده او په رسول اختر کې مخکې خوراک دا خو تېر شوي دي که نه روژه وي او ماښام ته لږ وخت وي او په جهاد کې یو سړی وي نور ورته ښکاره چې ډېرې روژه ماتې چې د ولیدل لا د چېر څنګه یو بنده همیشه بیماري د روژې نه فدیه ورکوي بیا پس د فدیه ورکولو نه ورته صحت ملو شي فدیه کافي کېږي که نه قرآن صرف پرې ځانګوی کوي اهمه خبره ده که یو سړی ځوان زلمی دی او د بیمارۍ د وجې نه دې روژه نشي نیولی په د فدیه نشته بلکل نشته د بیمارۍ د وجې نه چې یو انسان روژه وخوري په د فدیه نشته بلکل دې به انتظار کوي که دې جوړ شو او د دغې روژو په نیولو قدرت پیدا شو هر کله چې وي روژې به ونیسي او که قدرت یې پیدا نه شو مړ شو خیر وکړه جسم پرې نشته پوهېږې او که یو بوډا سړی شیخ فاني دی او هغه د هغه خپل بوډاتوب د وجې نه روژه نشي نیولی هغه فدیه ورکوي بس هغه د هغه قدرت نه راځي شیخ فاني دی بوډا دی او ځوان زلمی سړي په فدیه ضرورت یې دی که جوړ شو خو ونیسي که جوړ نه شو خیر خلاص عزت کې نشته دوه پرپسې انشاءالله بسم الله الرحمن الرحيم باب من أثنى عليه يبدأ بشكوى ولد عليه فلا جناح له فقده وبه قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا جعفر بن ابي قال حدثنا عبد الله بن عمرو عن عمرو بن ابي بكر عن ابي رضي الله تعالى عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم يتسمى وافد وقت النبي وفي ذلك تسمى وقت النبي فقال ومن تسمى مستقبل ان فقال باب من اقسم على اخيه اقسم على بل قسم ورته چې ما تکفت توکي ولم ير عليه قضاء اذا كان اوفق له اوفق ولا ما كما تدا سړي کمزور وجه ما تکړه او قضا نشتا دغه مسله دی راځي ها اسنګو مسله د شافعي د احمد ابن حنبل په دې کې د بلو جماعت کې او ویل دي او زمون په ځبان دي مداشتا د مالک یو قول ابو سره دی ویل مالک اصل مسلک ابو سره نه نه اورګه ته مالک څه خطا تیر وته مالک څه وایي چې مشقت ور باندې عذر نو بیا قضا ور باندې نشته د نو قضا پښتا خلاص شو خبره دا څه و دا د دې امام بخاری ميلان مسلک ته مالک ته معلومیږي ځکه اذا كان اوفق له اذا ما تول ولا اوفق عذر ولا ما تول ولا سو او فقر عذر دی ورتا بیماری کې غریب بوډا دی تکلیف دی ورتا ویل دي دا اعلان مسلک مالک ته معلومیږي لو دا پسې شاه ملاقات کو سلمان ابو الدرداء او ام الدرداء ولیدل چې متبذله وصيه به بدله او وکیل نجامه شوې فقره ماشاءالله کې قانون خدای چې خاون پکور کې خود خدا نه ولې اوره پرې باندې خاون خدای د وهلو حق نشته اذا بدل ګرځي او بل شيشه په کور کې ګرځي فقال ما شانه تولي تاخير الجامع خاون په کور کې او تاخير الجامع مطلب دا چې ته ډولې ګرځه کله خاون د اشتیاق پیدا شي او چې ته ډولې نه ګرځي دا به نه ټول چې تبا خبره نو طلاق او نوبت ته جوړ شي قال ابو بکر او ابو الدرداء له حاجه في الدنيا ګور عامه خبره ده او موږ د اثر دې خبره شیخ الاسلام دی فجاء ابو الدرداء فصنع له طعاما فقال كل خلاف اني صائم روجي چې څومره لري دا جماعت کوي شي قال ما انا باكل حتى تاكل فاكل واكل يوفى فلما كان الليل ذهب الدرداء يقوم وغمز شروقه ينام سلمان ويدشا فنام ثم ذهب يقوم فقال نام ولما كان من اخر قال سنقوم الان فصليا فقال سلمان ان لربك عليك حقا الى اخر كده اسم المنصب ولنفسك عليك حقا ولأهلك عليك حقا فاعطي كل ذي حق حقه فاعطى النبي السلام فذكر ذلك فقال صدق سلمان عليه وذلك سوال کوا چې کې یو قسم نشته اقسم على اخي دې کې نشته ولا نفس وګره چې ما کوم ځای کې دی ما انا بستا باكل حتى تاكل
دا داسې دی لکه چې قسم په شان دي نه نقم او دې روایت کې نشته بلکې شته والله لفظ دی دې کې نشته خو په بل روایت کې لفظ ده والله او که والله ابن نو دا په شان د قسم دی ورپسې او دې کې د قضا ذکر نشته او افلقه نه پته ولګېده چې دې غریب دومره روجي نه ولې چې بيبي سره جواب پکې نشي کولی نو او فقط هغه کې ماته کې لیکن مولانا صاحب دا ساکت دي د چا نه د خزانه او پرون مو سره تیر شي اقضيا يوما اخر مكانه لا تبطلوا اعمالكم ذوق الفتح وقال النبي صلى الله عليه وسلم يصوم شهرا فبشهرا فإنه كان يصوم شهرا كله وكان يقول كله ما نام أخرى شباب ألا لا يمل بإعطاء الأجر تمل بالعمل أو حفظ الصلاة النبي صلى الله عليه وسلم عليه وإن قل وكان إذا صلى الصلاة داوم عليها ثبتي وهو يذكر بالسبب النبي صلى الله عليه وسلم ويتعلم ومن قال حدثنا مصر بن سعد قال حدثنا ابو عمر عن ابي بن عطيه بن بيان بن جابر رضي الله تعالى عنه قال ما قال النبي صلى الله عليه وسلم عن كان يقول له او كتب شعبان كامل نه ولې هغه اکثر حکم د کلی ورکول ها يقول لا اله الا الله لا يقول ومن قال حدثنا ابو عمر بن عبد الله قال حدثني محمد بن جعفر بن عمرو بن عبد الله قال امام يقول كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول من ذلك رسول الله صلى الله عليه وسلم ويقول حتى نظر ان يسلم المسلم وكان لا تشاء ترى من الذي يصلي الى او اخرك ولا انا الا رايته في اول الليل ها ده جوابي والقران قال ابن عمرو قال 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 رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم فقال ما كنت وشك وانا امام يشارك الى ولي لما تتكلم كلام الجيني ولي بكي ها او حرير خاص لكم خز مخلوط او تطري خلط دريابي حيوان دغه جوړي دا وختونه جوړي ها صيام يوم وافطار يوم جي حدثنا محمد بن خالد قال قال عبد الله ابن مبارك جي ابن عمرو بن العاص ما ذا خبرنا لو شوي يقولوا امي شرو جي دي قيام الليل کې ټول شپه بلا ولنا خبرې ټیک ته چا کړی دا لا تفعل شبه ذلك بدنا جوړ شي جدا خوب ولا ورنه کې ها هذا ټول ما روجي شي زمياش کې درې چې دوتي ما په تشتاقواله او په کوم دي دا تقواله سبا پیغمبر نه هم حکم کومه ده صح حکم ان د نیوي شمه ها قل يا رسول الله اني هذا القران قال يا رسول الله داود ولا تدعوني وما كان سمعني الا داود قال تفتاني قال فتنا ابو بن يقول تكله بلا شو يا ليتني قبلت رخصه النبي صلى الله عليه وسلم انا اذا دا مطلب وانه دي چې رسول الله کې بنه ولې خبر ډېر زیات دي نه صحابه نو چې نبی اسلام وفات شو دي بلاغه په جوړ تم عمل کاو داغه د وفات په پر سربرګ په ځان باندې عمل ساته د پیغمبر په جون کې خدا عمل د نسبت الدهر شروع کړ صيام داوودي او اخره کې بیا کول نشو او دا وتګران ښکارې د رسول الله مبارک په کوم عمل زموږ وفات شو او هغه څه کو تاکي دا په کې په خبره دا اوس په مثال او په مثال سره نو ما سره په مثال د مثال په دې یو څه یو د مقابله عمل نه په دا یو حدیث بار باندې ضروري چې وتاګه رسول الله صلی الله علیه وسلم ان يقول الله يقول ان يقول لله وأنتم تقولون وقد كنتم يا يوم قال فإنك
أبو إذا برزق كتير نفقة كتير وجن وليش بيختار نشي كوري ها. أخبر محمد بن عبد الله بن عمر رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم عني أدخل ثم أوصل إليه فأما فإما أتى إليه وإما لقيته فكان مخبره كأن ثم يقول وصل إلى أنه وصلت واحد وثم فإن عليك حقا وعليك حقا وإن لنفسك وعليك حقا قال إني لأقوى لذلك قال فسجي له قال فكيف قال كان يصوم يوما ويوفق يوما وكان يسير إلى نفسه قال من لا يأخذ من بهذه في مقامه قال أخبر لا كيف تتبع الأراضي قال النبي صلى الله عليه وسلم ولا فمن أخذ مرتين ورد يوم ويكال يوم ومن قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا عبد الله قال حدثنا شعبة بن قال حدثنا مجاهد وعبد الله بن عمرو رضي الله تعالى عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال ومن سمي الشهر 3 أيام أغلى لا صام وإذا لا يطلق معنا بيقول قال شاب كل شهر قال يوفق وما زالت حتى قالت في ثلاث ورد بك عليه السلام وبه قد حدثنا البخاري حدثنا علي بن مسلم قال ابن عباس قال في وكان شاعر اسمع كثير انا كشاعر نقصنا النبي في روايات كده في مبالغه کی دروغ وای بنا ولا شاعر لا يفهم مفيد حديثي فحديث وجد الرحمت نو تحتاج سره قدها قال ابن عباس قوم روايات تشابه قال النبي صلى الله عليه وسلم لا تصوم لها وتقول لي فقلت عن قتاده فاذا قال ذلك كان لا احد جمع يرتب عنهم ولكن حدثنا خلاف من تمتعها والصوم ثلاثه ايام يصوم الدهر كله قلت لي يوفق قال فصم صوم داود وكان يصوم يوما ويفطر يوما ولا يفطر اذا لاقى جهاد به قال عبد السلام اسحاق الواسطي قال اخبرنا مالك بن عبد الله عن خالد بن حزان بن خلافه قال اخبرني ابو المليح قال دخلت مع ابيك قال لا ترى ابو المليح تويت ابو قلابه لي على عبد الله بن عمرو بن العاص فحدثنا وبقى روايته النبي صلى الله عليه وسلم ذكر له صوم من قراريه قال كيف لو رساله من ادم جده कि बदन न फजर के जो पानी फजर सार الارض وصارت الوساله بين وبينهم متواضعون فقال اما يكفيك من كل شهر 3 ايام قال قل يا رسول الله قال 5 ثم 5 قلت يا رسول الله اني اطيق اكثر من ذلك فقد قال 7 ثم 5 قلت يا رسول الله اني اطيق اكثر من ذلك قال 9 ثم قلت يا رسول الله اني اطيق اكثر من ذلك قال 11 ثم قال ذات ومضافه الى الله شهر الدهر ثم يوما واحد يوم بعد صيام في 13 و14 و15 وفي قال حدثنا ابو معاذ قال حدثنا عبد الله قال حدثنا ابو بيان قال حدثنا ابو معاذ عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه قال كان النبي صلى الله عليه وسلم يا 3 ايام يقول الله والحقيقه وثلاثه ايام ايام بيض ترجمه الباب شارح شرحا ابو هريره غلط تقدير الوجه हुए امام بخاری ترجمه تو کدا ابو ذر حدیث کو عمدہ قریب تیر ہاں قال حدثنا خالد بن عمر قال حدثنا عمرو بن عبد الله تعالى عنه قال كان النبي صلى الله عليه وسلم ولي ولا رول له كجور فقال اجلوا صبنكم ولي موافق کے پر مشق بل کے تمر بلوغ کی بینی صائم ثم قام الى ناحيه من البيت فصلى غير المطلوبه فدعا له مثل اهل بيتها ومثل يا رسول الله ان لي قويسه دعاء وخاصه تخصيص يخاف على قال من يقال خالق كانس دعوا له فما ترك خير آخرة ولا دنيا إلا دعا لي به اللهم ارزقه مالا وولدا وبارك له فإني لمن أكثر الأنصار مالا تجربة ظلمي بك ولبقال کے وحدثتني ما تفجدور قويك أميننا أنه دفن لسلبي مقدم الحجاج دفن شبلي سلبي زما خبل سكبشي حجاج کے بسرے دراغ اغی زمانے پورے بزمو ویجون میں اثر طرفات شپک سے ملشوی هذا کوئی په خبره او دغه زماني فلوس ته ټول نور جمعي به ټول نور سونه پیدا شي سلنه مراد د خپل ذاتی سات نه د سلب دا چې وسان وسیم عبید او مریان ته لړکا وا پیګه په د لور دغه بچی دا لا منو
وقال الإمام مالك قال أخبرنا يحيى بن أيوب قال حدثني حميد بن سمع النبي صلى الله عليه وسلم ورسول من أهل الإسلام وبه قال حدثنا صدوق بن محمد قال حدثنا غازي قال حدثنا ابن قال حدثنا ابن مسعود قال حدثنا غير مسجد عن مصطفى بن عبد الله رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه سأل وسأل من واحد من يسمع فقال أخبرنا أما كنت صلى هذا الشهر قال أظنه قال يا رمضان قال يا رسول الله قال إذا أصلت في يوم او ته به ویل کی اول څه کې تاسو ته ها سره اول څه وي ها وقال أننا قد كان عن صلى الله عليه وسلم شک تر بینه دي دا سره شعبان ټیک ښه د رمضان خو ها بخاری دي دا رمضان کې د خلکو غلطي ده شابه دي اخبارون تیر شوی دي ها امام بخاری رہا اختلاف کې تیر شوی دا ولا مشابه من نه لك ورسير کې حد الصيام دخل ودا منا هغه وخت کې چې دې د التزام اراده لري شابه دي ورته دا یو بس خاص دي يوم النبي صلى الله عليه وسلم يقول لا يسمع أحدهم جماعة إلا يوم قرنه وقالوا وإن قال حدثنا من ذلك حدثنا يعني عن جبل وقال حدثنا وقال اصل کې د نبی عليه السلام دا مقصد اذا خلق لك يهوديان هم ذکر کوي یعنی صرف یو د خاجنه ته باقي چوټي یا د عیسایانو هم ذکرونه کوي صرف د اتوار روزه نه ته باقي چوټي دا څه ځکه وته وای نور وسره نشه مخکې رسو او د صرف دې لپاره او تشبيه د التزام څو کار شي أنا تكلمت عن أبو أيوب عن جوير حدث أبو عمر فأقول يقول لنا يعني ومن حدثنا عن القاهرة بن يحيى عن سفيان عن سليمان بن عن سلمة قلت من عبد الله تعالى عنه كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول من يعني قال كان عمله بما وأيكم يكفيكم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول فأقول من ومن حدثنا عن مستحب خد عرفات في ميدان كنا شباب قال حدثني قال حدثنا عمر ويقول قال أنا أمر قال حدثنا على ذلك نقول أن حدثنا ما جمعنا في نوم ويعطى يعطى بالله عن ولي ومن عبد الله بن عبد أمان أم فضله في الحديث الله تعالى عنها أن الله عز وجل ما كثير من يجد الله ويسلم قال بعضهم وسلم وقال بعضهم يستعين فأتت أم الفضل لما تجري وشرع إلى الهدى ومن حدثنا يحيى بن سليمان قال حدثنا ابراهيم وقال عليه قال سمع عن كل المعنى وسألنا الشكر من يمين الله ويسلم على صلاته بخلاف خلاف كمان المحلول فقال هذان يومان نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن صيامهما يوم فطركم من صيامكم واليوم الآخر تأكلون فيه من نسككم قال أبو عبد الله وقال ابن عيينة من قال مولاه ابن يزيد فقد الصواب ومن قال مولاه عبد الرحمن بن عوف فقد صادق يوشي لشابه زين لكن هو صرف يوم النحر يوم الفطر لا ساكت إلى أيام التشريق نغبل روايات كثيرة أما اعتبار تفصيل بين الشمعة حتى الرشتة أيام التشريق ملامسه منامسه مبين ته او کتاب البيوت رواه شباب ومن حدثنا محمد بن سنة حدثنا وعن ابراهيم عن زياد بن بن فجاء الى ابن عمر رضي الله تعالى عنهما قال رجل من ان يصوم يوما عظيما قال اثنين وقال يوم فقال ابن عمر الله تعالى وقال الذي وعن النبي صلى الله عليه وسلم قال دين منك ومن حدثنا عبد بن حاتم قال حدثنا ويكون نزور مصر امر دي ابن عمر دا مطلب نه چې روس به پورا کا نه نظر وفا په وی دا خدا دې شي کوي دې نظر نه کوي کې شبا دا باندې ونکي قضا وکا ها يوم وليله
بل ذلك 3 أيام تثبيت ما کړی نه. ولا توفيق من الجن والأنصار ولا تأثر على صدق حتى تدعو الشمس ولا حتى تعبد ولا تجد في قلبك إلا لا تشد مجهول لجي المسجد والمسجد أقصى هذا وأوتي أن لا يمتشرك وقال محمد بن مسلم قال حدثنا يحيى عن أبي كان ما شرب ثم يملي أو كان أبوه يسمها وبما حدثنا محمد بن مسلم قال حدثنا أبو بكر قال وقال ابن عن الجوفي عن موسى عن أشرف رضي الله عنه عن الجوفي رضي الله عنه قال لم يقصد أن يشرك أن يكون إلا لمن يشرك ما شرك في الهدي وبما قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا عن الإسلام عن ذلك عن الله عن الجوفي متمدد او قارب دی او حجری نو بیا نیولې شي شابه هم دا د مالک څخه مسله یو څه څه کنه نو ایمو چې بده کې دی نه دي ها هغه دقه دلیل دي سالم او ابن عمر دا قول هو یو حدیث مرفوع په کې نشته نبی رسول الله منع کړی د پرمینا کې اعلان کړی کانو صحابه دا نقل کړی دي استثناء به لري کړی و وعن في شهر رمضان من رمضان ابراهيم بن عن في شهر فقول صيام يوم عاشوراء تفصيل نووي للملك شباب ومن حدثنا عن عمر بن محمد بن عبد الله بن رضي عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم يوم عاشوراء ان شاء الله ومن حدثنا شافعي حتى خدا دا فرضیت نه پسې ویلي دي شابته نسخه د فرضیت ته معلومیږي ها ولا مخكنني ولا يعني فرضية ومن حدثنا أبو معاوية قال حدثنا عبد الوارث قال حدثنا أيوب قال حدثنا أبو بن سعيد بن جبير عن أبي علي قال رضي الله عنه قال فإذا النبي صلى الله عليه وسلم لم يتفاعل مدته بما سرى فقال هذا يوم صالح هذا يوم نجى الله وإن إسرائيل من عدوه فقامهم تعالى أنا أعبد وذا يملكم رسامه وأنا بسيامه ومن حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا أبو سلمة قال حدثنا يوم عن كيف مسلم عن طائفة بن عن المتحدث عن المهاجرة تعودهم يوم بعيدا قال النبي صلى الله عليه وسلم تصوموا أنتم نفتر دا مطلب چې روزه به نه نیولا د خوشاله روزه و نو کې روزه نیول چې الله پکې خوشاله شي او تصوموا انتم وبیا وصل تشبيه ختمه کړی دا اخر کال کې بیا آینده که بعد ان بقيت الى قابل لأصومن التاسعة عن جوية عن عبد الله بن أبي عن عباس رضي الله عنه قال ما رأيت النبي صلى الله عليه وسلم يتحرك يوم قبل ما عليه يوم 10 وهذا الشهر يوم شهر رمضان ومن حدثنا في ابن إبراهيم قال هذا ثلاثيات نشبه ومقامكي ابن إبراهيم قال حدثنا يزيد ابن أبي عبيد وشو أو سلمة بن أكوان إدريش وما يشم دا مكي ابن إبراهيم ده إمام أبو حنيفة رحمة الله عليه شاگردانو کې دي ها اذا النبي صلى الله عليه وسلم من كلام عن حديث الناس ان من كان اكثر سنه يوم من وجه سنه انصاف مراد دي ها فإن يوم عاشوراء يوصل الى الحج لك وللوجود